چې زړه د مې یو سړی کا بیدار پرې وتا لسترګو مې د درد وخ کا بیوار پرې وتا او د غره د یخه غک په د مین لالی تر غوښ شو یو یو ګورګور تی بلار پرې وتا او همزولو چې به ویل ورته تاج تور دی تاج بدرنګ دی په ځمکه به هغه سمه د قاره پرېوته وروڼه راته ډېر زیات یادېږي او انشاءالله بیا به نشې نه کو روره زما او ستا خبره به تقسیم ته رسي او مونږ فیصله وکړه قاضي رقیب ته وویل چې دا مشره ستا شوه خو دا کشره ابراهیم ته رسي دا عام ډاکتران چې کومې نو دوی انسان له سینه شلی او زړه ولټیک کوي او مونږ له بغیر اپرېشنه علاج کو تغمې که د پملا باندې ښکارېږي وجه ستا ده د سکول سبق بچی د بیګانه خلک زده کي بیگانه وخت غوندې کور ته راغلم مور مې شکی شوله راپاسېدله زما جبونه یې زر ولټول هیڅ یې پیدا نه کړل بس یو کاغذ و هغه کاغذ کم چې اوتا راکړی ما لا په برندو سترګو نه ولوستې مور مې شروع شوله ستا خط یې لوستو زه یېرېدمه چې مور پوه یې نه شي ما زر حمله وکړه کاغذ باندې شکر دی ټول مې ترا واغستو خو لږ ټوکړه ورسره پاتې شوله زه یېرېدمه چې مور پوه یې نه شي خو هغه لږه شان ټوکړه کمه چې زما د مور په لاس کې پاتې شوله هغې ټوکړې راله کار وکتلو په هغې دا ټپه لیک شوې وه چې نوره په کور د ټینګې نه یم او مور ته دې وایه چې جرګه راولېږي نه ابراهیم تا صاحب زه خو هم ګناهګار یم هم خطاکار یم منم چې مسټیک برانه هم شوي خو نن دا ماشومان دا سربراه دا کشران دغه ناکام عاشقان تا ولیده سازاسات دي دا ماشوم ما مخکې ویډیو کې لیدلی و د ده قصه ما اورېدلې وه بهرحال د ده ډېره انټرسټنګ قصه ده او دا به زه د ده نه انټرویو کوم انشاءالله سبا ابراهیم تا صاحب تم زما خیال شکې په خندا د دغه ماشوم توګه ته ودې وي ما یو شعر وکړه نه وایي مینه دې ضرور کړې د تاجه دروغ مه وایه ستا خو چې د مخ د اندازې نه سړی وګوري نو مینه مینه به هر سړي کړي دلته چې کوم ملګرو وخت شوی دی که نه هغوی ته په اندازه لګېدلی دی چې مونږ ورورو ټیک کېدو طرف ته روان یو او مونږ چې کوم دی نو که اوس د دې ځای نه وموځو نو انشاءالله مونږ ټیک ټاک یو دغه ملګری چې کوم دی دا ستاسو چې کوم نوي هغه د ملګري راتلونکي ملګري دي که نه دغه ملګری ډېر ګبراو دی دا کوم چې نن راغلی دی ما ولیدو ډېر ګډوډ دی تاسو به دله حوصله ورکوئ د ده به ښه قدر کوئ د ده به عزت کوئ دی چې باتروم ته ځي چپړې ورته سموئ مختلف به چې د ده زړه دلته کې ولګي دا ستاسو هغه دغه دی د دوی سره هغه کوم هغه هغه دی دلته ایسارېږي که نه دا او دا ستاسو پرز دی چې تاسو د ده خیال وساتئ یوازې دی نه چې هر څوک نوی راځي انشاءالله بس الله دې تاسو ټولو له ښه مزیدار صحت درکړي او الله دې تاسو ټول کم چې دلته کې ناست یو ټول دې الله پاک صحت یاب کړي او کور ته دې په خیر خیریت سره لاړ شي دا مولیان نه دي دوی چې کوم دی نو دوی خلکو له چې څوک بیماري که نه نو هغه روحاني بیماري نو هغوی له هغوی علاج کوي د دم په ذریعه باندې دم پې کوي او هغه دم په ذریعه باندې او شاعران چې کوم دي نو دام لکه د ډاکټرانو یو د دوی مثال دی ډاکټران چې کوم دي هغه د زړه اپریشن کوي او شاعران چې کوم دي نو دا د زړه علاج کوي ابراهیم تا صاحب داسې خو نه ده د هلکان دې هم داسې نه پرېږدي دې سره به کم سې کم شاعري کې ترنم کې به ورته خامخا سې راځم راځم
رازما رازما امدي ټوله خبره مې دې ته را جوړوله خدای مخکې شو سیدا عام ډاکټران دا عام ډاکټران چې کمینو دوی انسان له سینې شلې او جوړول ټیکي او مونږ له بغیر پرېشنه علاج کو او زمونږ چې زه سونه شیرون هم زوی منو زمونږ مقصد او مطلب هم دغه چې کوم ملګری ستاسو په شان داسې لګ د ډیپریشن ښکاری ذهني هغه ته لګ مسلې چې هغه دغه شیرون اوري ولګ هغه سره هغه ټایم دغه پاس کیږي گزارې کیږي ګنه سو شیرون درته وایم مشاعری طرف ته ورا شو سیدا تاسو ګسوک شاعران شته نورو شهران ورته پاسه چې چاتم شاعرونه ورزي پخپل خپل ځای ودرېږي قربان شم ودرېږي ودرېږي چې چاله شعر ورزي شاعري ورزي ها شابه ها او دا نورو تاسو به کیسه درزي ما چې جان تم پاو کې ورزي ابا جان لم پکې شاعري ورزي خو پاسین نو شعرونه درته ما وای چې زړه ته مې یو سړی کا بیدار پرې وتا چې زړه ته مې یو سړی کا بیدار پرې وتا لسترګو مې د دردوخ کا بیوار پرې وتا او د غره د یخ غک په د مین لالی تر غوښ شو یو یو ګورګور تی په لار پرې وتا او ما نانا او ما ستاده مین یو حال کې د پریخ نوم وانه غست زما ک په لمن د تومت دار پرې وتا او همزولو چې به ویل ورته تاج تور دی تاج بدرنګ دی په زما ک باغه سم د قار پرې وتا او بیا وی چې نه قاضی ترسی نه چر تعلیم ترسی رور زما او ستا خبره به تقسیم ترسی او مونږ فیصله وکړه قاضی رقیب ته ویل چې دا مشر ستا شو خدا کشر ابراهیم ترسی بیا وای چې شیرونه ملګری د غیز اکثر زیات غوښتنه کوي چې ریبار وې کارونه شو تاج ارمان تیت تر بیت تر ریبار وې کارونه شو تاج ارمان تیت تر بیت تر زر می راونی ولو ما وې اسمان تیت تر بیت تر بیگا مشپو د یو داسې شخصیت پسینا بیگا مشپو د یو داسې شخصیت پسینا سحر می بیا راټولول ایمان تیت تر بیت تر یو نظم درته ملنډ غوندې بیخي خط عنوان باندې و چې بیگانه وخت غوندې کور ته راغلم مور می شکیش ولا را پاسې دله زما جبونه زر ولټول هیڅ پیدا نه کړل بس یو کاغذ هغه کاغذ کم چې اوتار کړه مالا په برند سترګو نه ولوسته مور می شوروش ولستا خط لوستو زه یې دم چې مور پوی نشي ما زر حمله وکړه کاغذ باندې شکر دې ټول می تر واغستو خو لږ ټوکړه ور سره پاتې شولا زه یې دم چې مور پوی نشي خو هغه لږ شان ټوکړه کم چې زما د مور په لاس کې پاتې شولا هغه ټوکړه را لکارو کتلو پاغه دا ټپل ښوي و چې نور په کور د ټینګ نه یم او مور ته دی وای چې جرګرا ولېږي نه او چې جړه په خپل کړو باندې دستانه خلق زدگی د زړه راټولول دی وس زمانه خلق زدگی او شعور عقل او فکر پکې خام خام را بیږي قیمت د تور شپې درون سبانه خلق زدگی او تغمه کده پملا باندې ښکاریږي وجه استاده د سکول سبق بچی د بیگانه خلق زدگی او مننه او ذلت او رسوایی دی د شاعر په مخ را نشي خو خجوان تیرول دی د مولانا خلق زدگی او یو تاج او هغه هم دی زور ورو په خپل تیر کو یو تاج او هغه هم دی زور ورو په خپل تیر کو سبق د الفتون وست چانه خلق زدگی ترنم کې کيو ډاله کنه ترنم مال نه راځي زما چې ترنم مان دې کړې څو ورته ډاله کا او دا الکان غواړي چې د مور او پلار باره کې راځي یک شیر سر مو یاد ہے جی زمون ګران کاشف خانا ته غریبان در جمانا زه قربان شم د دتانا زمون ګران کاشف خانا ثانک یو چې کوم دی دا به ان شاء الله په مستقبل کې د دې هسپتال منیجر ان شاء الله تاسو ټول به ان شاء الله تاسو چې راسونه تعداد یې کنه دومره به کاشف علی ان شاء الله د هسپتالونو برانچونه جوړي تاسو کې بار یو سړی د هر یو هسپتال منیجر ان شاء الله زګل ماجدا
ابراهيم تاج صاحب ډېر لرن راغلي دو زمونږ مینی محبت ل راغلي دو اجوا ویلفیر فاونډیشن تر راغلي دي سب ورته ډېر ډېر شکریا دا کو چې مونږ تاسو ته کولو او داسې غریبانو ته یتیمانو هغه کې مرسته هغه کې ډېر ډېر شکریا دا سب ډاله کې ورته ول نه ډاله بکم قربان شموایا اے ته مخته پټاولو کوشش مکړه اے ته مخته پټاولو کوشش مګه چې ته ډېرې کې زبستر کې پټاوم سوګ ډاله کې ابراهيم تاج صاحب تاسو ویني مينوني بنګ خراب ويو شوګيري د سړي رنگ خراب ويو دومره کرکز لکه مساته قربان پولادي وس په نزنګ خراب وي او د دنیا خانه خراب چې خراب نه کوم بلې بنګ د اشرنګ خراب وي ہمیں اپنوں نے لوٹا غیروں میں کہا دمتا ہمیں اپنوں نے لوٹا غیروں میں کہا دمتا میری ہڈی وہاں پہ ٹوٹی جہاں اسپتال بنتا مجھے رکشے میں اس لیے بٹھایا کہ اس کا کرایہ کم تھا مجھے ڈاکٹروں نے اٹھایا نرسوں میں کہا دمتا مجھے اس بیلٹ پہ بٹھایا کہ جس کے نیچے بم تھا مجھے تو بم نے اڑایا گولی میں کہا دمتا خدایا نرے نرے باران کی چې د جنان کاری تړلی پاتې شینا یاري خو تا کړه ما خو نه کړه چې اوس لانډه پرې کوي ژړا راځینا شونډې زما په شونډو کېږده ژبه مې پرېرسه کې لېده ته کوما خدای نرے نرے باران کی چې د جنان کاری تړلی پاتې شینا یاري خو تا کړه ما خو نه کړه چې اوس لانډه پرې کوي ژړا راځینا اے دے جل کے خود مرغوی دے دا گزر غار اجارہ واخلا مینا پوی خیو زاری را نگلی پو خوب کی نا خیر کئی چی دیر بشما پو خوب اولی کلی را علم خدای ناری وکم تک غد تیر شما حد دیو بڑھا کے بلا سکنا روشنی چاند سے ہوتی ہے ستاروں سے نہیں محبت ایک سے ہوتی ہے ہزاروں سے نہیں محبت ایک سے ہوتی ہے ہزاروں سے نہیں دا خواہ کی قد بے وائی قربان بلے وچے دا ملکنڈ ای گزار کئی دا ملکنڈ ای گزار کئی چپا پردے زوانو کی سوک گوتی وہی نا دا ملکنڈ ای گزار کئی قربان وے ہر کلندر تا سمندر دا مچ وزر کاری ہر کلندر تا سمندر دا مچ وزر کاری اے نادان تا دا نیوانو پا حساب سے پوئی گی زمان کلندر دے پارے سپیشل یو ٹک ہے جی چا آپ کی اجازت ہو تو جی بتائے زما خواگے مورے زما خواگے پلارا زما رونو غواړه چې څه غواړه ته په ما یې پاس اسمان تیر یم دا هر سر نه زما سر ستاسو نه قربان راش رامخیشه رامخیشه وی دا رحمان وینا به هل در پیا شي چې د یو دیوال ته مخ او بل ته شا شي وی د منت په لو د زهر شه رحمانه بی منت تینا ساګو سو کړه خړې بابا جی پاسه کنه اللہ خیر شہری زما خیال یا زے و مرغے یا دخر دریا میں یا مینا دی جانا نہ پ دولت نہ خر سوال یا زدا سی غریب نہ ویڈک جی میں گھر سوال یا تا تا پر دے نہ وے بیا دو عمر کا پر دے وے واہ حد دے یار بل سوچتا ہاں پاسا ہاں وایا وای نظر چې می دسترګو په کالج کې لیونې شو نظر چې می دسترګو په کالج کې لیونې شو یو شو شو چې شفیق په محبت کې لیونې اوله محبت ته کړه دیتا ډیر می کله سر جی نو محبت کې تم لاړ وس لالو دی زیاده بکرالو نو صد وکړه محبت کې تاسو یې ځګه بس محبت کې می سنې دی از دې کړه خو بس دا نشي تماشې می شروع کړو سر جی نو جنې وګټل کتا وګټل ما وګټل ما وکړه ها او کړه نو هغه باوجود تا اوم بللا چې ته یو نشای شوې ها ابراهيم صاحب وی ما او غټ وان تا ځان دې بدل تر اور ځان می بدل تر اور نو چې تا او غټل تا نشې ته ولا اس کوم دا خو بس راغوتې په مو وزل تر اغلی مل الحمدلله او خبر ابر شو مو چې د دې زګ نه وو ته بیا به داسې نشې تماشې نه کو ابراهيم صاحب نو تاسو کم ځای ادیر یم جی کم ځای ادیر ګرام دی خا ګرام او سبق وې او سبق می ویلې خو اوس می پرې خې دې او څه کار دې کو دیاړي کوما چا سره کې ناشته پاسې دي بس د دې نشایانو سبق کې ناشتم پاسې دم د اسیانو سبق دریانو صاحب نو ولې وځره لکه مطلب تا خلک خو دې پورانو لری ګرځي ولری کې نه نو تا ته پته وځي دا خلک خلک نه دی بل ګر چا ته پته ده نو بس هو کو نو استاد ځوان دی ماشاالله ډیر زبردست او ابراهيم صاحب مو چې خستا ځوان دی او ز د دا ډاډ هم ور کوم خود نه بیا زما دل دې نفرش شي چې دې د نفرش شي تلاس کی منم چې ته کامیاب شو خود دل دې ناکامیاب شو سیدا
د چا لور درته ناسته ده د چا خور درته ناسته ده سیده یو تور سره ده پریږدي دغه عاشق توب او دغه مین توب نن سبا نشته مینه وکړه یو بې وفادار انسان سره بې وفا انسان سره چېرې مینه مه کوه سیده وفادار انسان سره تا مینه کوه وفادار انسان تا ته ملو شو نو تا بیا ولې هغې سره بې وفایي وکړه چې ته دلته راغې بلکل سر و نو اوس مې پرېښې دي اوس یې دلته راغلی یم دلته مې پرېښې دي او د دې ځګې نه چې وځم ان شاءالله نو د هغې ملګرو خواله به هم نه ورځم او دا نشې تماشې به هم بیا دوباره نه کوم خیر کسې ډال هغوی به هم منی کې هغوی به هم منی کوم بس نشې سنګار نشې سنګار ابراهیم تاج صاحب ماشاءالله هر ځوان راضي او تال راضي نن امتحان دی د دې ځوانانو ابراهیم تاج صاحب تاسو ورته ولاړ یې نو ګورو به چې دا ځوان څه وایي آیا پاس کیږي که فیل کیږي.